بدبخت دی چې نزی سو پلار د محمد قائل مکا اسمان دے فقیر دار د محمد بدبخت دی چې نزی سو پلار د محمد قائل مکا اسمان دے فقیر دار د محمد کار دا چې دنیا او دین هغو خلقو ګټلې کار دا چې دنیا او دین هغو خلقو ګټلې نیولې چې چا غوګ دې په ګوپتار د محمد قائل مکا اسمان دې فقیر دار د محمد بدبخت دې چې نزی سو پلار د محمد قائل مکا اسمان دې فقیر دار د محمد خزان به همیشه وی په گلزار د هغه چا خزان به همیشه وی په گلزار د هغه چا خزان چرا ولی سوک په گلزار د محمد قائل مکا اسمان دے فقیر دار د محمد بدبخت دے چې نزی سو پلار د محمد قائل مکا اسمان دے فقیر دار د محمد هر سوک چې د الله د رضا ژوند تیر ول غواړي هر سوک چې د الله د رضا ژوند تیر ول غواړي کوي په طریقې هر یو کار د محمد قائل مکا اسمان دے فقیر دار د محمد بدبخت دے چې نزی سو پلار د محمد قائل مکا اسمان دے فقیر دار د محمد خاوند په دې دني هغه ټول ماین ماړکړې خاوند په دې دني هغه ټول ماین ماړکړې دې دنت چې چا خړې انتظار د محمد قائل مکا اسمان دے فقیر دار د محمد بدبخت دے چې نزی سو پلار د محمد قائل مکا اسمان دے فقیر دار د محمد پورا زید قیمت بسر دہا غچا بلنوی پورا زید قیمت بسر دہا غچا بلنوی پدین چکوی ہر سوک ابتخار د محمد قائل مکا اسمان دے فقیر دار د محمد بدبخت دے چې نزی سو پلار د محمد قائل مکا اسمان دے فقیر دار د محمد
حیران د دنیا کارونه پریدا و دنیا تا حیران د دنیا کارونه پریدا و دنیا تا چې د مخلي قدم خلا پلار د محمد قائل زمکا اسمان دے پکر دارت محمد بدبخت دے چنزی سو پلارد محمد قائل زمکا اسمان دے پکر دارت محمد صلی الله علیه وسلم د دې سپیشلی او پاز و پوری نا د پارا आवाज بلند کوي په ډیر مینا ډیر ګران او محترم رور رمضان صابر او کلام دې د باجول ډیر مشهور و معروف شاعر باچا زاده حیران فرمایش کون کی رو ندی لکہاریو رضوان شریف حماد شریف عمران شریف او محمد خان باجوڑے حبیب استاد سمیع اللہ سمیع او عبدالحق درد ریکارڈنگ جوادی اسلامی سٹوڈیو باجوڑ پاٹک صدیق آباد تبلیغی مرکز سرانیز دے پاچا مارکیٹ موبائل نمبر مہی روی 0301-3963 دارت محمد صلی اللہ علیہ وسلم.